ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافت ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د لسمې ورځې درس دریم بخش ته ښه راغلاست. تیر درس کې مونږ په نیټورک ډیز او نیټورک ډیز INTL باندې خبرې کړې وې. نن غواړم تاسو سره په ورک ډے او ورک ډے INTL باندې خبرې وکړم. خو مخکې د دې نه چې په دې باندې تاسو ته پریکټیکل کار شروع کوم، راځم د دې فنکشنو په سینټیکس باندې تاسو سره زه خبرې کوم. نو دې دپاره راځم دغه ایمیج خلاصوم. دا چې تاسو ګورئ د ورک ډیز په باره کې یا ورک ډے فنکشن په باره کې یو شارټ انفارمیشن دی. دا ورک ډے فنکشن څه دپاره استعمالیږي؟ ورک ډے فنکشن return the date after or before a given number of working days. کچیرې مونږ سره د یو پروژې سٹارټ ډیټ معلوم وسی، شروع تاریخ معلوم وسی او کاري ورځې هم معلومي. مثلا یو پروژه د ما د 9مې میاشتې په اول تاریخ 2020 باندې دا شروع کړه. دې پروژه کې مونږه 10 ورځې کار وکړو. نو 10 ورځې بعد کم تاریخ راځي، یعنی بل نیکسټ تاریخ کاري ورځ چې ده، بل ورک ډے یا ورکینګ ډے چې ده، هغه به په کم تاریخ باندې چې مونږه دفتر ته لاړ شو یا خپل کاروبار شروع کو. صحیح ده. ورک ډے څه کار کوي؟ ریټرن د ډیټ بیفور اور آفټر ا ګیونګ نمبر اف ورکینګ ډیز. سٹارټ ډیټ معلوم دی، کاري ورځې معلومې دي. د دې کاري ورځو نه وروسته بل کاري ورځ په کم تاریخ باندې راځي. نو دا فنکشن مونږ ته دا ښیي. او سینټیکس یې داسې دی چې اول به تاسو مساوي علامه لیکئ، ورپسې به ورک ډے ولیکئ، قوس به شروع کوئ، سٹارټ ډیټ به انتخاب کوئ، هغه نه وروسته به ډیز انتخاب کوئ. تاسو که هالیډے لرئ انتخاب کوئ او که نه لرئ قوس بند کې انټر کلیک کوئ. نو تاسو ته به هغه بل نیکسټ ورک ډے چې کوم دی د ورکینګ ډے ډیټ به موږ ته وښیي. دې دپاره زه راځم په دې خاطر باندې چې پریکټیکل تاسو لږ صحیح پوه شئ څه کار کوم. دا مې نمایز کوم. راځم مایکروسافت ایکسل ته. دغه ټایټل چې ما دلته لیکلی دا کاپي کوم او دغه ځای کې دا پیسټ کوم. زه دلته د نیټورک ډیز په ځای لیکم ورک ډے فنکشن. راځم لیکم پروجیکټ نیم. ما سره یو پروژه ده، پروژه مې اخیستې، د هغه سٹارټ ډیټ چې دی ما ته معلوم دی او ورکینګ ډیز چې دی ده او بل ریزلټ دلته زه رالیکم. یو پروجیکټ دی مثلا کویک بک ټریننګ او سٹارټ ډیټ د 9مې میاشتې اول تاریخ 2020 دی ده. په دې کې تقریبا مونږه 15 ورځې کار وکړو په دې پروژه کې. نو که چیرې مونږ وغواړو چې نیکسټ ورک ډے معلوم کو، ورک ډے ډیټ معلوم کو، د بل کاري ورځې چې راځي دغه تاریخ معلوم کو، دې دپاره مونږ ورک ډے فنکشن څخه استفاده کوو. نو زه راځم لیکم مساوي ورک ډے قوس شروع سٹارټ ډیټ انتخابوم ورته کاما، هغه ورکینګ ډیز یا ډیز چې دي هغه انتخابوم ورته، دغه نه وروسته قوس بندوم. کله چې قوس بند کې انټر باندې کلیک کوم نتیجه یې مونږ ته په نمبر شکل د نمبر په شکل ښیي. تاسو به داسې چلو کې دا به انتخاب کړئ، را به شي دلته نمبر فارمټ سه، دلته به تاسو شارټ ډیټ واخلئ. نو وګورئ ما ته وایي که چیرې تاسو پروژه د 9مې میاشتې اول تاریخ باندې شروع شي، 15 ورځې تاسو په هغه کې کار وکئ، نیکسټ ورکینګ ډیز تاسو ډیټ چې دی ورکینګ ډے ډیټ چې دی هغه 8 دی.
د 9مې میاشتې په 8 تاریخ ستاسو بل کاري ورځ شروع کیږي، بله کاري ورځ شروع کیږي، یعنې دې تاریخ نه وروسته. دلته راځم زه په دې تاریخ باندې کلک کوم چې تاسو ته لږ ذره صحیح واضح شي. د 9مې میاشتې سپټمبر په اول مونږ کار شروع کړ، صحیح شوه. 15 ورځې مو کار وکړو پکې. اوله ورځ خو دا خپله شوه، دویمه، دریمه، څلورمه، صحیح شوه. 2 ورځې نور شنبې او یکشنبې خو رخصت دی که تاسو پام کړئ، صحیح ده. او دا چې رخصت دی 4 ورځې هغه شوي، یو ورځ اووم تاریخ چې دی دا هم بله ورځ شوه، 15 ورځې شوې. نو نیکسټ ورک ډے ډیټ چې دی زمونږ هغه کم راځي؟ 8 راځي. نو دلته مونږ ته څه وښوده؟ 8 تاریخ وښوده. دا دی په دې په همدې شکل باندې که چیرې مونږ وغواړو چې دا خو داسې فنکشن چې مثلا دې کې کمپیوټر خپله دغه ویکند دا رخصتي چې دی که نه، دا د هفتې رخصتي چې ده د شنبې او یکشنبې خپله انتخاب کړه، صحیح ده. دې کې مشخص معلوم. خو که چیرې تاسو غواړئ چې نه دا ویکندز چې دی د هفتې رخصتي چې ده دا تاسو صرف د پنجشنبې ورځ حسابوئ یا مثلا د جمعې ورځ حسابوي، داسې حالاتو کې بیا د ورک ډے فنکشن په ځای باندې موږ ورک ډے ډاټ .intl فنکشن استعمالو. د ورک ډے ډاټ .intl فنکشن هغه سینټیکس څنګه دی، تعریف یې څنګه دی، څه دپاره استعمالیږي، دې دپاره زه بیا راځم دلته په دې ایمیج باندې کلیک کوم او د ورک ډے ډاټ .intl فنکشن هغه ایمیج خلاصوم. دا هم چې دی دا ورک ډے ډاټ .intl فنکشن هم لکه د ورک ډے فنکشن غوندې کار کوي، فقط تفاوت د دې او دغه په منځ کې دا دی چې دلته مونږ دغه ویکندز چې دی د هفتې رخصتي چې ده دا مونږ خپل په لاس انتخابو، او په دې بل کې چې هغه کې کمپیوټر انتخابوله چې شنبې او یکشنبې حسابوله رخصتي، نو دلته به تاسو خپل انتخابوي. سینټیکس د فورمول داسې دی چې مساوي به ولیکئ، ورک ډے ډاټ .intl به ولیکئ، دغه نه وروسته قوس شروع سټارټ ډیټ به ولیکئ، کاما ډیز به ولیکئ، او دغه نه وروسته به ویکند انتخاب کړئ، هغه د هفتې د رخصتي ورځ به انتخاب کړئ، که 1 ورځ که 2 ورځې، او دغه نه وروسته به هالیډے انتخاب کړئ تاسو. نو راځم دلته مایکروسافټ ایکسل ته بیا غواړم دې باندې تاسو ته پریکټیکل کار وکړم. دې دپاره دغه یو ټیبل غوندې چې ما جوړ کړی دا رایټ کلیک کوم، کاپي کوم دغه ټیکس او دلته پیسټ کوم ډیټا چې ده. دا ځل د ورک ډے په ځای لیکم ورک ډے ډاټ .intl فنکشن. نور طریقه د کار ټول یو شی دی، فقط مونږ څه کوو په دې فنکشن کې دغه ویکندز چې دی په خپل خوښه انتخابو. زه راځم دا ځای دا پاک کوم، ډیلیټ کوم، دلته لیکم مساوي ورک ډے ډاټ .intl، دا مې واغستو، قوس شروع سټارټ ډیټ مې انتخاب کو، کاما ورکینګ ډیز یا ورک ډیز انتخابوم، کاما دغه نه وروسته ویکند به انتخاب کړئ چې تاسو په کوم ورځ باندې رخصتي کوئ. دلته د فرایډې په ورځ باندې زمونږ په ملک کې رخصتي دا مو ورته انتخاب کوو. دغه نه وروسته نور رخصتي کې هالیډے هغه انتخاب کوو، که نه قوس به بند کړئ، ما قوس بند کړئ، انټر باندې مې کلیک کړ. تاسو څه ګورئ؟ هماغه یو شی، یو تاریخ چې دلته ما انتخاب کړی دلته ما انتخاب کړی. د 9مې میاشتې اول تاریخ باندې 2020 باندې پروژه شروع شوه او 15 ورځې دې پروژې دوام وکړو. ما ته وایي د دې پروژې نیکسټ ورکینګ ډیټ چې دی هغه د 9مې میاشتې 8 تاریخ دی، مګم دلته ما ته د 9مې میاشتې 9 تاریخ وښوده. ولې؟ ځکه دې کې چې دی چې دا دې کې چې دی دغه ویکند چې دی کمپیوټر انتخاب کړی، 2 ورځې رخصتي حساب کړې ده، او په دې کې چې تا خپله رخصتي 1 ورځ حساب انتخاب کړه او هغه 1 ورځ کمپیوټر حساب کړه، نو په دغه خاطر باندې دلته نیکسټ ورک ډے چې دی د 9مې میاشتې 9 تاریخ انتخاب کو، او دلته چې دی نیکسټ ورک ډے چې دی د 9مې میاشتې 8 تاریخ انتخاب کو. نو دا دوستانو موږ سره د ورک ډے او ورک ډے ډاټ .intl فنکشن چې څنګه تاسو کولی شئ د دې فنکشن څخه په منظم او صحیح شکل باندې استفاده وکړئ. که بیا هم ستاسو په ذهن کې کوم سوالي یا په دې فنکشن باندې مو سر نه خلاص شوی، کولی شئ دوستانو د همدې ویډیو لاندې زما د یوټیوب په چینل کې د کومنټ په بخش کې خپل نظر ما سره شریک کړئ.